Mulgurul multui băsângă zanca mea băcă u, au păsătări că sărbă zanca mea cu. Căcir ta zi de lui căm nouă generation ce nu-mi sabară răvan de hava păr YouTube platform mă de căcir ta zi uri mucămăl hava video gane uploadie de pădi răr ta da sără de YouTube să hernim căje. Hava căm hava khalăc de ce hava YouTube să hernim nă căve. Mulgurul ta zi bătă de pe YouTube bă de Indian mie că Punjabian mie că Sindian mie că Dânul Ruda și Hivadu Halek vi hava pe YouTube să dea și asta earning că via pe YouTube bani pe video gani e pe talent ce de hava mahtara ori. Nu hava cam hava Halek vi ce pe YouTube bani earning na că via pe YouTube pe cam voja bani de YouTube să earning hava la inisi. Hava sir de Pashtunu channel ar cata uscat de vi de Pashtun channel hava stana că via ce li hem hava regular pe YouTube bani de car na că via. Căcii mușc pe YouTube bani regular carul cu pe YouTube bani hameșa activ rasu. Nu inshallah mur akhbar talent pe YouTube bani ra mur mur hum der shaista earning kawale so namal guru hava ka mawajada che mur de YouTube sa earning nas kawale aw mur channel an pe YouTube bani nas hava ka ma kamida che mur pa pashtano ki sta che hava mur de YouTube sa channel nas koi kachir ta na rayal uri hava de YouTube sa musalsal paise gati aw pe YouTube bani jan ka me bakavi hava khum dum rate dum da gan da che hava ta YouTube sa sa shay milavi jina ya pe YouTube bani de hava kamyabi de او هغه همیشه ویډیوګان اپلوډوي دا څه په هیڅ کله کېدلای نه شي خو خاص کار د پښتنو سره هغه کوي کمیان دي چې مثال پر یوټیوب باندې د ویډیوګان نشي اپلوډولای یا د پر یوټیوب باندې نشي راکړلی هغه کمیان به چې موږ په ځان کې پرکو او هغه به موږ په صدر کې پرکو او هغه کمی کمیان دي ملګرو کچیر تاسو د دې اکثر پښتنو کې ښه شایسته ټیلنټس دا اکثر پښتنو ډیر شایسته تعلیم یافته دي کچیر تاسو د نوې جنریشن لیدلې وی نوې نسل تاسو لیدلې وی هغه ډېر ټایلنټ او ډېر تعلیم یافته دي خو بیا هم پر یوټیوب باندې کار نه کوي هغه په کوم وجه باندې دوی کار نه کوي نو ملګرو په کار دادا چې موږ تاسو پر چینل باندې کار شروع کوو او موږ تاسو د انټرنیټ څخه ګټه واخلو چې کله هم موږ په انټرنیټ باندې کار وکړو او د انټرنیټ څخه ګټه ترلاسه کړو نور داسې زموږ ماشومان چې وي یا زموږ ملګري او دوستان چې وي هغه ته هم دا معلومات وسی چې پلانکې د موبایل څخه پیسې ګټي یا د انټرنیټ څخه پیسې ګټي چې کله هم فضول شان هغه په موبایل یا پر فیسبوک یا پر ټک ټاک باندې فضول ټیم ځای کوي هغه به بیا دا به ټیم او ویډیو ته ورکوي پر یوټیوب باندې خپل یو ټیلنټ ښکاره کوي نو ان شاء الله د هغه کامیابی ستاسو د کامیابی سبب ده هغه کامیابی جوړیږي د هغه د کامیابی سبب ده نور پښتنو نور کامیابی جوړیږي نو تاسو همت وکي او تاسو داسې کار وکي چې پر یوټیوب باندې تاسو کامیاب شئ او تاسو د کامیابی سره خلکو ته فائدہ ورسیږي نو تاسو د هغه رقم کنټینټ جوړ کړئ چې د خلکو فائدہ وي خلک تاسو ویډیو وګوري او د خلکو ته فائدہ ورسیږي او د خلکو د کتلو سره تاسو ویډیو چې کوم خلک ګوري د هغه کتلو سره بیا تاسو ته فائدہ ورسیږي نو ان شاء الله چې تاسو هیڅ مشکل